السلام علیکم. زه یم د بیالوجي ښوونکی واصف الله فریدي او تاسو وینئ پوهه رڼا ده. نن به مونږ دویم لیکچر دی. په پیله لیکچر کې مو دا ویلي وو چې ساینس څه ته وایي او برانچونو کې مو تقسیم کړی و. یو د لیوینګ تھنګ والا ساینس، یو د نان لیوینګ تھنګ والا ساینس. نو د لیوینګ تھنګ والا چې کوم ساینس دی نن به مونږ هغه پیژنو. نو د لیوینګ تھنګ والا چې کوم ساینس دی هغې ته کارلینیس نوم ورکړی و بیالوجي. ټیک شو. کله یې نوم ورکړی و بیالوجي؟ په 1736 کې. او بیالوجي نوم یې ولې ورکړی و؟ بیالوجي نوم یې ځکه ورکړی و چې د دې مطلب دی د بایو لایف، او دا یو چې کوم ورډ دی دا راوتی دی د لوګوز نه، او د لوګوز مطلب دی ټو سټډي، یا مطلب دی د دې ټو ډسکس. ټیک شو. یا سټډي کون یا په څه خبرې بیس کون. نو که ته چېرته زرکان ساتې، پیشوان ساتې، سپي ساتې، غواګانې ساتې، زبې ساتې، چرګې ساتې، او نو آلریډي د هغې باره کې به تا سره څه علم وي او د نور چا سره ډسکس کوې، نو ته یو بیالوجسټ یې. ټیک شو. او تا ته پته هم نشته. نو دغه شان بیالوجي څه ته وایي؟ The study of living thing is called biology. د ژوندو څیزونو مطالعې ته، سټډي ته بیالوجي وایي. ساده خبره ده. او دغه شان دا مو وویل چې کارلینس د ژوندو څیزونو ساینس ته بیالوجي نوم ورکړی دی. ټیک ده. او په 1736 کې. نو بیا د بیالوجي زموږ سره درې غټ برانچونه دي. کم برانچونه دي غټ؟ یو دی زموږ سره زوولوجي. د زوولوجي ته که هم تاسو فکر وکړئ نو دا زو وایي انیمل ته. ټیک شو. او دا لوګیز دا یو ورډ دی، یعنی سټډي ته وایي. نو دا به څه شی شي چې د سټډي of animals is called zoology. د ځناورو چې څومره هم ځناور دي، د ځناورو کرکټرز دا دي چې دا د یو ځای نه بل ځای ته تلی شي، ساه اخیستی شي، بچي پیدا کوی شي، ګرځېدی شي. ټیک شو. نو دا ټول د ځناورو خصوصیات دي. نو دغه شان چې څومره هم څیزونه دي هغو ته انیملز وایي. ټیک دی. او د هغو سټډي ته زوولوجي وایي. دغه شان دي زموږ سره پلانټس. د پلانټ سټډي ته، د سټډي آف پلانټس، د ونو بوټو is called، هغې ته بوټني وایي. د ونو بوټو څومره هم چې ونې بوټي دي، ونې بوټي د دې خصوصیات دا دی چې دا به په ځای ولاړ وي، د دې به چې کوم دی که نه شنې شنې پاڼې یا به د ګلونه نیسي، او دا به تاله چې کوم دی که نه لرګی درکوي. نور ډېر د دې والا صفات دي، خو دا به په ځای ولاړ وي، خو دا به هم د ځناورو غوندې ساه اخلي. ټیک شو. هغه څنګه ساه اخلي هغه مخکې ډسکس کوو. نو د پلانټس یعنی د ونو بوټو مطالعې ته، سټډي ته بوټني وایي. ټیک شو. دغه شان دي زموږ سره واړه واړه ځناور په دې سترګو نشي لیدی، دا به ته وینې په مایکروسکوپ کې. ټیک شو. نو چې په مایکروسکوپ کې وینې نو داسې ځناورو ته، داسې ارګنیزم ته مایکرو ارګنیزم وایي. څه ورته وایي؟ مایکرو ارګنیزم. نو بیا د مایکرو ارګنیزم سټډي ته موږ وایو مایکرو بیالوجي. د study of microorganism is called microbiology. د وړو څیزونو چې ته یې په سترګو نه وینې، په مایکروسکوپ کې وینې، د دغه شان څیزونو، وړو څیزونو، ژوندو څیزونو سټډي ته، مطالعې ته مایکروبیالوجي وایي. امید ساتم چې دا ویډیو باندې به ته پوه شوی وې. مایکروبیالوجي، زوولوجي، بوټني، بیالوجي دا ټول به دې پېژندلي وي. او د ویډیو به دې خوښه شوي وي. نو چې خوښه شوي دې وي نو لایک یې کړه، او د خپلو نورو ملګرو سره یې هم شیر کړه. او که په څه خبرې نه یې پوه یا د څه کوېسچن وي نو په کمنټ کې، په تبصرې کې زما سره خپل کوېسچن او خپله خبره شریکه کړه. مننه. د بل ویډیو پورې د الله په امان.